أولا مش فوق بيها سنة تلوت أسبوع بلش تلوت أسبوع أول شيء يشوف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. سورة سجدة. ألف لام میم. دلیل کو تفسیر ہے جدا متشابہات مراد معنی کو خدای تمام ولا قوم ولا سیکنڈری تعبیر کرو کہ الف معنی افادہ اور لام معنی لطیفہ اور میم معنی محیطہ. ہاں فائدہ کہ دیر قیمتی دا اور انکلوسیو دا. ہاں فائدہ کہ دیر قیمتی دا شامل دا ہر شے دا ہر میدان خیر در گئی. اغا تنزیل الکتاب دا قرآن دے. تنزیل الکتاب دا منظر کتاب لا ریب فیہ نشتر شکلی کتاب. ندی بنیاد میں مختلف آیتوں میں تتلیو کہ دے قرآن کی شک نشتا شک کون کی بتلی قرآن کی شک نشتا شک کون کی بتلی ہوگی. نو اللہ تعالیٰ نے شک مجھے پکے نبی مقابلہ ہو ندریو سورتوں نزلی سورہ ہود تا سورہ بقرہ تا سورہ یونس تا مختلف سورتوں کو ورکلیو چاہتا اللہ تعالیٰ چیلنج کرنی تا خلق سورہ بنی اسرائیل تا کہ کدا قرآن خدای کتاب نہ مانے نو عربی استاد سمجھ بدا لیکن تو تعلیم یافتہ خلق کے مجاہدے مقابلہ ہو گئے. من رب العالمین دا قرآن نازل شوی جانب دا رب العالمین. رب مانا مالک رب مانا پرووائڈر چی رزق ورکون دے. رب مانا مالک رب مانا پرووائڈر چی رزق ورکون کے دے. ندیر طول کائنات و مالک ہم دے اور دا طول کائنات و ضروریات ہم دے. صحیح زمکی دا دا پر فنکشن لپارا دا چا ضرورت شاعت اغا اللہ. آسمان و حیمل کی باڑی اجرام فلکیہ دا چی چلی گی دا آٹوڈار میں بھی دا خود حرکی ندی چکنی آٹومیٹک حرکت روان دے دا دی شاعت دا اللہ صاف فرمائے گے. صحیح رضی وجہ رب العالمین. ام یقولون آیات وی افتراؤ جدی محمد دا قرآن دزان جوڑ کرے صلی اللہ علیہ وسلم. ندی بارکی من کافی صورت اردلالو چکم دا اللہ تعالی دا شیع تفسیری ذکر کرو چی مشرکین مکہ اور نور خلقو دا قرآن با حوالا سنگ خبر بکولا کل بیدا شعر دے کل بیدا کہانت دے کل بیدا جادو دے کل بیدا پیغمبر نظانا جو کرے دے کل بیدا چابانے ذات دا پارا لی کرے دے سہر و ماخام ورطا ڈکٹیٹ گئے اور دے بیا خلقو تا بیانے ہوئی دا خدای طرف نمانا رہا ہے. صحیح. ام یقولون آیات و افتراؤ دا قرآن دزان جوڑ کرے دے بل هو الحق نام بل هو الحق بلکہ دا قرآن الحق اشیانا دے من ربک دا جانب درفتانا. اس دا صرف آپ نظر شوید نوزدہ دا قرآن کریم دا نادری دو حکمت تے یا اصل مقصد دے چلے دی اصل مقصد نہ ختم کول دی نہ مڑو بسید استل دی نہ خسانوی شیر دی نہ دا برکت دا پارا دے نازل نہ سورس دے نہ دا قانون ماخذ دے دے دا امپلیمنٹیشن دا پارا نازل دے کہ خلق دا دنیا برابر کی آخرت والا برابر کی ذکر دنیا و آخرت دوارا برابر کی دے قرآن صلاح. لِتُنْزِرَ قَوْمًا دِينَ بَارَا چِتَوَارْنِ وَرْكِ تَمْبِيوَتْيَا قَوْمْ تَامَا اَطَاؤں چِنُورَ آخر دیتا مِنْ لَدِينَ حِسِّيو تَمْبِيوَرْ قَوْمْ مِنْ قَبْلِ کا مُسْكِسْتَانَا. سورہ اوپر دفارا استفلافانا تاتیات میں آرموز 3 درکالا لے ابراہیم و اسماعیل نباد اہل مکہ
او اهل جزیره پیغمبر نو کتلې صحیح ما اطاع من نذیر من قبلک چې نور اغله ته پیغمبر مخکستانا لعلهم یاتدون دې نازل دې لپاره شاید دوی هدایت مومي الله الذي الله تعالی ذات خلق السماوات چې پیدا کړې دي اسمانونه او ارض اسمکا وما بينهما چې میاست دي دوانو کې فی ستة ایام فمقدار د شپږ کې محامل السجده تدیو انت الله تعالی دا ذکر چې دوه ورځې کې خدای زمکه پیدا کړه او بقایت ورځو کې دی باندې ګونه واچو او پزمکه او ګونه کې جمله ضروريات پیدا کړل پزمکه او ګونه کې ټول ضروريات پیدا کړل او نور دوه ورځو کې به اسمانونه سپیس خلا اجرام فلکیه هیونی باډي نور ستوري سپټمای دا ټول شی پیدا کړل نو اړوګه نه شپږ ورځې شي اوس ما تاسو ته ویلو چې دا الله تعالی په یو سیکنډ کې دا ټول دنیا پیدا کولې شو او د ابن عباس سے روایت کی راځي لتعلیمه الخلائق التدریج الله تعالی انسانانو ته دا تعلیم ورکړي چې کار کې نو په حوصله باندې جلدبازي او عجلت نه کوي ځکه عجلت سره کار وانشي عجلت سره او حدیث کی راځي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي العجلة في كل شيء من الشیطان عجلت جلدبازي عجلت کول هر کول دا بهر کار کې شیطانی عمل دی الا فی الطعام اذا حضر پیغمبر علیہ السلام ستیونه مستثنا کړی دي ایگزام کړی دي چې کې عجلت پکار دی یو چې خوراک کله حاضر شي نو وخت بیا مکه روا ځکه چې بیکټیریا کیږي سبکی خوراک رسول غړي سبکی نو بس تازه فرش خوراک ورا الا فی الطعام اذا حضرت او حضور صلی الله علیه وسلم کو فرمائے چې دیم والمرأة اذا بلغت وتجد لها كفوا چې لور خور بالغ شي او د دې لپاره مناسب رشتہ پیدا کیږي نو عجلت پکې کوا او پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام فرمایي چې واذا مات احد چې کله څوک مرشي داغه په جنازه کې عجلت کوا دیلې کوي صحیح شو وما بينهما في 6 أيام او نور یعنی کوم سره چې دا عجلت نه کوي تاسو جلدبازي وایي تلوار چې تلوار نه کوي یعنی کار کوي خو په حوصله باندې دا سره چې دا ډېر کمالي سره کوي او عجلت والا سره هغه اکثر یا ټکر والی سره د جماعت کوي څنګه وځو وایي چې سوشلات طرف ته نه د حوصله په دماغ روان دي ټکر وځي سره بل دیوال باندې کار نه کیږي ته په مصیبت راځي صحیح نو دا تلوار والا کار پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر علیہ السلام یو وفد راغی ډیلیګیشن دلته بنو عبد القیس یو ډېر قبیله دا نه ډیلیګیشن ورته راغی انو دا ډیلیګیشن کوم مشر دی وو هغه چې مسلم هغه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سره خبره کوله حضور علیہ الصلوۃ والسلام دا خبره ته وایي کوله چې کله هغه خبره خلاص کړه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته ان فیک لخصلتان يحبهم الله تاکي یو دوه مینه دي دا الله ډېر وخت یعنی معنا دا چې تفهیم کوالټی لري تاکي یو دوه مینه دي دا الله ډېر وخت دي الحلم والاناء یو ته بردواله دیم دا چې تاکي عجلت نشته حوصله من سره تصحیح حوصله من سره عجلت نه کې یعنی عجلت د خدای دومره ده چې جماعت لاندې کول څومره ضروري دي د جماعت مو څومره اهم دی او چې ته ګاډي نه راکوشې ګړه ته وکتل چې او جماعت خو ولاړ دی ځکه 2 منټه اضافي وشو نو شریعت اسلامي دا ته وایي دا باندې منډه باندې رننګ باندې دا رننګ مکروه باندې رننګ سره ایو جماعت ته دا رننګ مکروه باندې نه په یو رکعت نه نشي ګرځي ها قدم لکه تیز کړه او دا مو ځکه دا دوه او سپیشلی عبادت کو پسڑی کی حوصلہ پیدا کی عبادت پسڑی کی سنجیدگی پیدا کی سب کی پیدا کی نظام پر سنجیدگی خلاف صحیح
ثم استوى على العرش بیا اللہ تعالیٰ اوجد شا عرش دا تخت عرش مانا تخت نو استوا مانا برابر شا بیا اللہ برابر شا پر تخت باندے نو څنګه تخت باندې برابر شو او چې موږ چې پلانې په کوسه برابر شو نو موږ ته پته ده چې یا په درس ناشتي یا به په کوانه کوي یا چې نو ډوړه په کوسه ته چې پیلو داسې بناسي او صلی الله تعالی چې تخت باندې برابر شو د خدای په داسې باندې نشته لکه زما استاد دا نو موږ تصور هم نه معلوم چې خدای څنګه په تخت برابر شو دیو جن امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرمائی کہ الاستواء معلوم سورہ پوچھ دی لفظ استواء معنی دا برابر دل دا معلوم ہے والکیفیت مجهولۃ کیفیت سره دا برابر دو دا نہ معلوم دی چې په نشتا والسؤال عنها بدعۃ او وسوق دې متعلق سوال کی دا سوال نه راوړي دا سوال سره دا ناروا ده او ولې ناروا ده ځکه چې دا کیفیت د الله تعالی دا زموږ د انټلیکچوال اپروچ نه بهر ده څنګه انټلیکچوال اپروچ نه بهر ده اوس یو سره فار ایگزامپل چې نو میډیسن نه دی میډیسن نه دی ویلي نو دا ډاکټر نه تاسو کې په میډیسن کې ورسره څه ارګومنټس کوي نو دا سوال به په حماقت باندې مبني وي او کله ډاکټر جواب ورکړي دا د سړي د انټلیکچوال اپروچ نه بهر نه کوي نه صحیح ثم استوى على العرش بیا اللہ برابر شت اسمان دی مالکم من دونی استطاعت پارا بمقابل اللہ کے من ولی سو پروٹیکٹر محافظ و بچکون کے ولا شفیع او نسوک سفارشی شفاعت کرن کے چھ پا خدای بانے خپل رائے امپوز کی نو دا گویا رد دے مشرکین مکہ بانے مشرکین مکہ دا خپل بوتان متعلق ہوئے کہ دا جوڑ خود گٹی خدا ریپریزنٹ گئی 27 انٹیٹیز دا ریپریزنٹیشن کی نمائندگی چاہتے دا نیکان خلقو دا نیکان خلقو مجسمی دی او آغا نیکان خلق اگئی دمرا پاورفل دی کدے عبادت سر مدد اگئی روحنا رضا کر نو دا قیامت کو رض مانے اگئی تو خدای بانے خپل خبر من رشی چی دا سڑے و بخی ذکر دا منگا عبادت کو ندے کبھوی نظریہ دا شفاعت سڑے ورد نظریہ دا شفاعت اللہ تعالیٰ و فرمائے چی دا خدای پنیز دا دا شفاعت حس تصور نشتا چی گویا تابا کنی دا خدای نا فرمانی او یو سڑے کو خدای سورا ملکن آغا مطابع خدای بانی بخی قطعا افلا تتذکرون آیاتاسو فخبر سان نپوئے ہوئے تذکر مانا تفہم تاس خبر مانا زان نپوئے ہوئے یدبر الامر من السماء الى الارض اللہ تعالیٰ نازلے الامر امر من السماء داسمان الى الارض اسمکتا ثم یارجو الے اب یاخیری دا امر اللہ جانتا فی یوم فآورس کی کانا مقدارو الفصلتن چداغی اندازات زرکانا دا نزیدہ وی متشابہات قرآنی ابن عباس نے چاہتا پوسو کو ویدہ مورس دا قیامت باز زرکانا دا ابن عباس نے بھی بل آیت کے ویلی کی 50 الفصلہ 50 زرکانا دا سشدہ 50 زرکانا دا نو آخری تپوسو کو ویدی مفہوم سنے وہذی امور لا يعلمها الا اللہ دا سے امور بھی چلے حقیقت یو اللہ تمام دے او یہ خدای پر کوشش مکلف کرے نے مدار مطابق تپوسن نہ کوا بس صرف عقیدت ساتا یدبر الامر اللہ تعالی تدبیر دا امر کرے من السماء دا آسمان نظم کتا ثم یعرج الیہ بیاخیجی اللہ تعالی دا تدبیر کی یوم الفاغورس کی کانا مقدارو جنداب باغی الفصلتن ذلکارتا مما پاکن ربانے تعدونا جتاف اشماری ذالک عالم الغیب دا اللہ تعالی عالم دے پٹو دے والشہادت دسکارو دے الغزیزو دا غلبیو دا قوت مالک دے الرقیمو دا رحمو دے میرا بانے مالک دے اللذی دا آغا اللہ دے احسن کل شیئن خلقو چه خیر تکڑے دے دا ہر نوع دفارا خلقو صورت دا خیر تکڑے
کړی یعنې ښایسته یې جوړ کړی دی د هر ډول مخلوق دپاره صورت دا اوس د سپي چې کوم شکل دی صحیح نو د سپي دپاره دې نه ښایسته شکل بل کېدی نه شي د خر چې کوم سټرکچر دی د دې نه بهترین سټرکچر او بنیا دا د خر دپاره بله کېدی نه شوه د اوښ چې کوم شکل دی د دې نه ښایسته صورت د اوښ بل کېدی نه شو د زرافه چې کوم شکل دی د دې نه ښایسته صورت بلکې الله تعالی وایي هر نوع مخلوق ته چې ما کوم شکل ورکړی دی ما ته پته چې د فنکشن بس وي هغې لپاره دا سټرکچر پکار دی خبر نه میرا لکه حضور علیه السلام یو حدیث کې راځي حضور علیه السلام د مسجد نه راوته بقیع طرف ته تاسو یاد دی بقیع طرف عجیب علي عبدالله ته یاد تاسو یاد شئ احمد دا حشره بسم الله نیت کوه تا مې سره من باندې دیوږي صحیح شبلخان تا یاد نو مسجد نبوي کې حضور علیه السلام پیش کې صلوات و سلام علیک یا رسول الله دروازه باندې کلاو میدان دی او هغه د بقیع قبرستان دی حضور علیه السلام څنګه په بهر راوته مانځنه با صحیح نو یو وا چیرې والے حضور علیه السلام طرف ته روان او جناب حضور علیه السلام ته د ملکی خصوصون کې خود او چیرې والے حضور علیه السلام د ترتیب ولاو صحیح او تاسو په دار چار دا نو دې کې مالک په پسې راغی السلام علیکم وعلیکم السلام پیغمبر اسلام ورته دراشه اگر انځ دوش یو ګورو دا کوګان د خپل شوزو لپاره پیدا کړی نمبر اول نمبر 2 چې کله شوزنه کوي ندی باندې یو ورکی سبي کی تاسو یې وایي دې باندې یو کیږي دې ته بارونه وړي د دې سټرکچر د بار لپاره نه دی د بار لپاره الله تعالی خر جوړ کړی دی اوخه جوړ کړی دی اصل جوړ کړی دی چې کوم شی د یو حیوان سټرکچر سره برابر نه دا کار نه کوي دا تکلیف ورکړي او دې ما ته شکایت وکړه چې نه بابا نه برابر کړی الله تعالی وایي چې کوم شی مې پیدا کړی دی دا فنکشن نه کولی دی اوس ما دې کوم څه دا پاکستان د خپل بیانات کې ما خدای ته وګورئ دا خاطر کوي دا خریبم جهنم ته بوزي څه خری ما خلاص خدای دې یو له پاره پیدا کړی وزن ته وان مساجد خلک تو خرابانه الله کو ذخره بدور قوت نشتا نمبر 1 نمبر 2 رسو یو پسې وګاډای او پاره کې شپږ بوجي کولی ډېر ولا داسې شي چې هغه امبهنه شي اخر د داسې شي تدریل خو کې خپل نه کوي او ما دا کې به څه نه وای پاک را په تبعیه بلکې ما دا حکومت مدار نه مې باندې قانون لګول ما زون دې خپل محمد سلام دا نظام زمانہ کې انګريزان چې کلو د دې یو نظام ویګا څنګه حکومت انتظامیه دا نظام چې کله اول نو په فضا انډیا کې هغه زمانہ کې د تانګې لپاره د شرط چې د کوچوان نه چلون کی سره سلور کې سانتي کې ناشته نو دا سره د دې کې نه فکر کړو سره د دې پینځم کې نو اوس کو یا سبحان الله څنګه دوی پینځل څه کې خلک په باندې یسو هغه اصل یې وایي چې تاسو سبحان الله دا څه وهل اخرت راځي صحیح نو الله تعالی فرمایي چې ما هر مخلوق دا چې پیدا کړی دی د فنکشنز نو خود لري چې د سټرکچر او د بدني ساخت د هغه قسم عمل لپاره مناسب دی بل قسم عمل کوي لکه اوس مثلا زنانه انسانانو کې دوه جنډر دي یو نارینه یو زنانه اوس ته ګوره زنانه د دیوال نه پورې خبره وکړي نو ته پیژنې چې د نارینه اواز ده که زنانه اواز ده که نه پیژنې وای یقینا پیژنې اوس دا اواز په څه شي دلالت کوي چې د دې قوتونه دا هغه نه کوم چې نارینه دي صحیح د نارینه صلاحیتونه هغه نه کوم چې زنانه دي لہذا الله تعالی ډیوټه مستقیل ورکړي دي چې د نارینه ځان له ذمہ داري او د زنانه ځان له ذمہ داري دي که د نارینه ذمہ داري دي زنانه ته ورکړي معاشره تباہ ده اگر زنانه ذمہ داري د نارینه ته ورکړي معاشره بیا تباہ ده دا موږ تباہ کوي صحیح الذي أحسن كل شيء خلقا الله تعالى أحسن كل شيء خلقا جوړ کړی دی نوع مخلوق خلقه ذا غیر نوع صورت وبدا خلق الانسان
پیدا شروع کرے دے پیدائش دے انسان من دوین دخٹنا انسان پیدائش شروع کرے دے دخٹنا وَبَنَا خَلْقَ الْإِنسَانِ پیدا کرے شروع کرے دے پیدائش دے انسان من دوین دخٹنا اللہ تعالی ہر مخلوق تا پر صورت ورکڑے دے اخفل و طبیعت ورکڑے دے پر صورت ورکڑے دے کے ذات کہ ہر نوع مخلوق تا اللہ پر طبیعت ورکڑے دے اخفل شکل صورت ورکڑے دے نوزکارے پوری دنیا خونہ کو بولے بنیادی شکل دے پوری دنیا دا خونہ لوئی وڑکے وقت کی وہ بنیادی شکل لاکھ بنی چمکہ دا وہ افغانستان کے دو خونی ہوئی وہی جس بنر شاہی صحیح ہر چیزی رسو بھائی دسنو رسو بھائی صحیح ٹھیک ہے اور دا خبر موسیٰ علیہ السلام فرعون توقلا چکر فرعون توقلا نہیں موسیٰ علیہ السلام سے دو مطالبے ہوئے یوں مطالبے تداوکلا چھ رب من اللہ تداوکلا مکوچ رب یم رب سوکتے اللہ نے زانا غد سبجکلا لیکن یہ سڑے کہ دادا وہ کی ضرب یم لیکن بیابان تاکہ نہ سبجکتے یہ کوئی ماتا اس قانون نشتہ نہ متوجہ کی بھی یہ رب من اللہ او غیر فارسل معی بنی اسرائیل دا بنی اسرائیل نور قوم دے دا دی فنڈامنٹل رائٹس دے غصب کری دی انسانی حقوق والا غصب کری دی دی آزاد کا دی سوکا آزاد کا اس موسیٰ علیہ السلام دا رب ذکر کرو رب نو فرعون سے تپو سکو یہ دستا رب سکت دے شناخت سے دے شناخت سرے موسیٰ علیہ السلام کی مختصر جملہ ہوئیلا ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى زمان در رب شناخت دارے چی دا ہر نوع مخلوق دا پٹول دنیا کی یو قسم سٹرکچر اور شکل ورکڑے ثم هدى او بیا یو قسم طبیعت ورکڑے نو دا آیت مجھے تفسیر کرو جس پہ کدا افغانستان بھی کدا پاکستان بھی کدا انڈونیشیا بھی کدا یورپیو کدا امریکہ یا افریقی طول بغا بھی دا سنشی کے دے چرا افغانستان اور پاکستان سے بھی بغا بل گئی اور دا امریکی قبل کدا اصلی یا خرم شرحنی در گئی ایسے امکان سا نہ کچھ دقا سٹرکچر میں کم حیوان دے نو دا اگر طبیعت کو آ گئی چی دے بغا بھی دا افغانستان اور پاکستان اسنا موتا ہنے در گئی دا اصلی کے مواسی شنگی ورکوائی اس آغیم تک کشے گئی نا امریکہ کم اصلی بھی نا بسکے لگر اس پشان بغا بھی کہ لگر کوئی پشان بغا آواز گئی نا بہنی ہی احشان آواز بکری سکم دا افغانستان موسیٰ علیہ السلام فرعون تا فضیل کی آواز ورکو چی دارتی اللہ دا عالمگیریت دلیل دے چی دیر ٹوک کائنات و خالق دے کرتنا علاوہ دیر خدایان بھی نرزیز خرب یوشان آواز کو دا افغانستان و پاکستان خرب خبر کولی صحیح ہے لیکن پیدا کروں کیا مختلف ہو نہ پیدا کروں کیا یوں دے سمرہ کی مجھے خبر ہے وزرکا ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم نمر لا ذكر خبر وتوقع شغل وليس خبر السلام اغلب الجواب نوت صحیح اس خدا میں ظاہر طبیعت دعویٰ کرے دے چیدانت تا پپیٹ سٹور کی یہ سمود پارا کما بسکٹ اور خدا گنا موجود دازم جستر وزن کیتا سمود پارا داغنی بانا کو لوگ علاش صحیح یا کل سکنے مکلے پرتی یا کل صحابی کے اگلے بانے خقوص مزاج پر بیعینی ہی رسول اللہ سمو پشان دے ان اسنس سکردار مجھے بنے ہوڑا دار بیگ نہیں ہوڑا اور ترے ورواج اگر دے خوراک کے انکار کے قرآن پہ ہم تک گئی فوراً اپنی حالانکہ دائی جب مجبت ندرے ہوں نے اور طبیعت پاس آ سکے جنی پسمانے کے جن طبیعت بنیاد بانے کے جنی ربنا الذي آتا كل شيء خلقه ثم هدى یہ زمان رب آغا دے کہ ہر نوع مخلوق تے دا اپر سٹرکچر اور شکل ورکڑے دے اور بیا وقت نفس طبیعت ورکڑے دے صحیح شوا الذي اللہ خلق كل شيء خلقا کہ خیسمائی ورکڑے دے نوع مخلوق کا خلق و صورت و شکل دالو وبدا خلق الانسان شروع کرے دے ابتدائی پیدا کول دے انسان من فیل دخدنا ثم جعل نسلو ابیا اللہ تعالی شروع کرے دے نسل دالو من صلالت مما امہین صلالہ انگریزی کی ترجمہ کو ایکسٹینٹ
فارسی یا پختو اردو کی ترجمہ کو جوہر سشے جوہر من سلالت دام جوہر من ماء مہین دزعفو نقص فبدن کی اوبو دیر زیادہ دی خدا طول اوبو دا اغا سیکسول سپرمز پشان خودنی دا سیکسول سپرمز دا خدای خاص جو جوہر تشرا وطن لے صحیح شو لدے وجہ لدے تکنس ہم دا بدن دا نور اوبونا مختلف دے لدے بوئی ہم دا بدن دا نور اوبونا مختلف دے لدے ٹیسٹ ہم دا بدن دا نور اوبونا مختلف دے لدے فنکشن اغم دا بدن دا نور اوبونا مختلف دے اللہ تعالیٰ فرمائے ثم جعل نسلہ من سلالت من ماء مہین یا اللہ شروع کرے دا نسل دا اور جنریشن دا اغم خلاصی اور جوہر دا ضعیف اوبونا ثم سواؤ بیا اللہ تعالیٰ برابر کرے بدن دا اندامونی والا اخبر کل ضائع ہوئی صحیح ونفخ فيه من روحه او اللہ تعالیٰ قطوالے دیکھ روح اقبل وجعل لكم السمع اللہ تعالیٰ پیدا کرتا دپار وگنا والابصار استرگی والافئدہ او قلب دماغ افئدہ جمع دفوات قلب دماغ دسنا مجموع او دفوی قوت دا عقل قوت سشک دا عقل قوت لکبونگا بیا دا ذکر کرے کہ انسان دپارا سورس دا اپنالج دری دی دے دریو طریقوں سر علم حاصل ہے نمبر اول حواس سر سر حاصل ہے حواس سر سینسز پنزا حواس یو سترگی یو وقت یو پوزا یو جبا اور یو ٹچ نو بدن ٹچ سر دی معلومی شے سخت دے کہ نرم دے گرم دے کہ یخ دے دفت معلومی پٹچ معلومی صحیح نو پنزا سینسز دا یو سورس دے یو سبب دے حصول علم دا دینا بعد بین سے اگر دا انٹیلیکٹ بھائی عقل میں بڑھتا ہے صحیح بڑھتا عقل میں بڑھتا اور عقل یو دا سے جوہر دے چی دا اللہ انسان تور کرنے لگے تو آساس دے بکا رکھیں یو دا خدای کائنات استعمالے دے خبر خیر بتا رہا اپنی دنیا خیر چکے استعمالو لفظ سے استعمالے فعقل بڑھتے نو دا خدای کائنات استعمالی دا خبر خیر دپارا اور نمبر 3 دا عقل کو آسان بانے دے پاؤں دے چی دا اللہ و دا پیغمبر خبر ہو بنی صحیح وہ خر دا چیتا کتاب را غلط ہے یا اصنو دا چیتا سبب ملنا کلی موجی بنی سے دا بکوئی دا بنی کوئی دا روا دے دا روا دے نا اگر مکلف بنی سکا چی عقل نیشتا آپ خطابوں پہ ایڈرس بانے پوری کی نا خطاب ایڈرس پوری کی نا انسان دا خدای عقل ور کرے دے یہ دیر باؤنڈ کرے دے چی دا اللہ خبر اور پیغمبر خبر ہو بنی صحیح اور دین سے یا دین سورس اگر دا پارا وحی چی اللہ کم خبر پیغمبر دور کرے دے ذکر دیر سے لنا چی دا عقل نور پاہ ہوتی اگر بس معلوم ہے وہ وحی دے معلوم ہے بس معلوم ہے وہ وحی وہ قرآن و سنت پہ معلوم ہے اب عقل نہ معلوم ہے ثم سواؤ بیا اللہ دا بدن برابر کرے دے ونفخ فیہ اب اتوالے ددکے میں روح اخبر وجعل لکم السمع اللہ تعالیٰ ورکے تاستا السمع داوری دو قوت والابصار دلی دو قوت والافئدہ دفوی دو قوت قلیلا ما تشکرون خدے لگتا شکر کوئی دا اللہ حالانکہ 24/7 ہر سیکنڈ کے خدای شکر ادا کو اللہ زندگی لگا چیتا دا خدای کا نعمتنا استعمالے 24/7 ہر سیکنڈ کی دا نعمتنا اللہ استعمالے نبایت سعادی بابا اگر ذکر کو وہ ہر نفسے لگلتا میں ملا کی گئی کہ ہر نفسے یہ درونی رول ممد حیات وچوں بیرون میں آیا مفرح ذات پس در ہر نفسے 2 شکر لازم آیا ارسا چلان دیدی تا بدن وصرف مشاہدہ شرکت تازہ اکسیجن دے والا تازہ اکسیجن طبیعت پر صرف مشاہدہ صحیح وچوں بیرون میں آیا ممد حیات اس دغا اکسیجن قدم نسکش و کاربن ڈائی آکسائڈ سچے کاربن ڈائی آکسائڈ گیس تھے قدم نپادگی خوشلائی تھے بدن شنے چی بار باہو تو ممد حیات پتہ لگے دا چستا رجمن جو لمحہ بلا محفوظ شوا ہے
لجوان دي ولا بلا معقول شو نصادي بابا وایي چې عقلمند انسان کو باید چې د هر څه اغوستو او درایستو په بدله کې دوه شکر د خدای ادا کړي. صحیح شو. او حضور پاک فرمایي صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې چې د انسان بدن کې الله تعالی سلامای کوي جاینټس تاسو ورته بندونه وایي دا کوم چې بدن راوځي. صحیح. او دا بندونه 380 دي اړ together د کال درته پښمار دي 380 دي دا بندونه یو سپاین کارډ بیک بون څوره بندونه دي کې دا هر یو کای لته بندالي. صحیح. نو اړ together او حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا هر یو بند الله نعمت دی. نو هر ورځ د هر یو بند لپاره یو شکر د الله ادا کول پکار دي. 380 شکرونه بسره لپاره راکې د دې بندونو لپاره. نو صحابه ذکر وکړو وليس كلنا يستطيع ذلك. دا خو څه قوت کولنه ده. 380 له شکر څوک وي. هر ورځ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وایي چې په دغه اراده باندې 2 رکعاته مستحب طریقې سره وکړي. سورکات نو په دې برکات موږ چې پیغمبر په طریقې کې صلی الله علیه وسلم نو دا هر یو بند پر فنکشن کوي. یو خدای چې موږ د پیغمبر په طریقې نه کړه پیغمبر په طریقې موږ نو هر یو بند پر فنکشن کوي. او چې هر یو بند پر فنکشن وکړو نو اکمین چې تعالی شکر ادا کړو. تفکر لري شکر ادا کړو. پیغمبر علیه السلام فرمایي چې مثلا موږ کې یې نو تاسو ځوان مو درکړه نه حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي اے داسې نه. صحیح. موږ ته اسلام وایو تاسو یې تاسو نه تاسو وایي موږ ته اسلام وایو په پښتو کې. صحیح. حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا برابر وایي. صحیح. او اسلام دې نه ان برابر طریقې سے پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې هر بس خپل کار وکړي. الله اکبر. صحیح. جیسے کوئی جب بند پروگرام کو دیکھیں گے. صحیح. اس رکو دبے ہوتے اس رکو دا کرتا کہ دا سر اور دا رسو خائن دا بالکل بلوگ کے برابر سے چنے دا رسو خائن کیوں جیسے وہ سر بجرم اور دے سر جب جو خائن کا دیکھتا دا بالکل بلوگ لیول کے اور لاکتا دا بالکل نے خطیو بالکل نے اتمین کہ ہر جو پاک بند آواز پروگرام کے اب اس رکو کا بیان آتا سے راکی کی یا امیدہ سے رکھی کی اس دام سے رکو طریقہ نہ تو پیغمبر طریقہ پراپر رکو دارہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ اکبر. اجیدہ منظور محسوس. صحیح. یعنی تک منظور محسوس کی بھی پتہ لگے گا جلاختی نہیں. صحیح. ابراہم باپ بالکل نہیں اور گوپی سنگرو دا رسم یوگی سی. صحیح. اور سر اور دائشہ سیدھا بالکل لیول کی سمع اللہ لمن حمده. بیانے اس سے کہتے پیغمبر علیہ السلام کی طریقے سے روئے. حضور علیہ السلام فرمایا چستا دا لے تس پڑھے چھ پڑھے دا جسم سے کرنے تے بنی بولے اگر پڑھے سے کرنے پیدا دوار بھی ہوئی یہ بات ہوئی. اللہ اکبر. تین لگ صحیح. پڑھنے کی ضرورت نہیں. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جہاں بننا کہ لوگ بڑا ہوتی اللہ اکبر. اور اللہ تو حضور صحیح. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحیح. وہی اجازت بطنا بفخر وفقده عن رجليه وضرعيه عن جنبيه هذا الأحجام ده صحيح. وذراعيه عن الجنب كذلك الإنسان استدرك من هذا المرض ده مرض لا يعرفون ذلك نعرفون هذا ليس من الذي ليس من الذي كيف يكون ذلك. فقدين ده ما تقولي لا فقط كما سنتنا صلى الله عليه وسلم او خير الناس في كل مكان. الله اكبر. صحيح.
دا فرق کوي چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په طریقه باندې وشي نو دې کې هر یو عضو هغه خپل فنکشن کوي. لہذا د هر یو اندام یا د هر یو ځای او د بند د هغې کوم شکریت مطلوب ده هغه شکریه ادا شي. د ښځو لپاره شریعت هغوی لپاره پرده د ټولو خبرو نه زیاته لازمي ده چې د هغوی به فولي ایکسپوژر نه وي. ابن مسعود صاحب وایي او حضرت علي رضی الله تعالی عنه چې زنانه اوس ګوره مونږ چې کله نیت کړو مونږ حنفیه مونږ داسې ته وګورو صحیح اوس د زنانه سره دا لاس چرک شو دا هغوی سنت ولګوي دا د هغوی سطر د حیا کې راوړه چې هغه شیخ اسلامي ورته بس دی وګورو برابر صحیح مونږ لاس کړو د نامې باندې او زنانه د نامې باندې لاس کړي سینې کولاو دا د بیوټي دا باید څه پټه لہذا ہمیں تو علاج دے رہے صحیح پسند ہے ہمیں کوئی صحیح یعنی سارے کون ضروری یہاں پر بنانا ہمیں زندگی صحیح مجھے چیزوں میں صحیح مجھے برداشت نہ صحیح مٹی بندر لگی صحیح صحیح وقالوا دا خلق وإذا ضللنا في الأرض مشرکین مکہ دا منکرین دا لائف آفٹر ڈیتھ صحیح مرنا بعد ون صحیح من وقالوا اذا ضللنا آیات کلمون گرفشو فی الارض قزما کے برسو خورشو نورشو اذا ضللنا آیات کلمون گرفشو فی الارض قزما کے اِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ آیاتا کس طرح منبکی کو پیونوی پیدایش کی یعنی بیابا خدای منگ پیدا کری دانوی احتراف سوال بیٹھو پتی انداز بانے چھے پل انکار ایکسپریس کو چھے دے امکان نشتا چھے مرگنا بعد اللہ میں لگے رکھے وقالوا دوئے ایزا ضللنا آیا کرچ منگا رخصو فیلرد قزما کی اِنَّا آیا منگا لفی خلق جدید آیا جوگا پیونوی پیدایش کی نا امکان نشتا نا اللہ تعالیٰ دا سوال نہیں خو اصل دیکھ ایکسپریس کئی اور پسے تعبیر دے کہ بل ہم بلقاء ربهم بلکہ داخل دا ملاقات پروردگار پر کافرون انکار کا ان کی دی لیکن ایک شیخ قائل نہیں کہ من کو خدا سر ملاوی کو خدا کو زمین بے احتساب نہیں قل موتعوا توفاکم ملک الموت اللذی جو فاتیتا صلا تبستے رفات ملک الموت اللذی فرشتت مرگاغا وکل بکم چپتاس مسلط لیشویدہ ثم الہ ربکم ترجعون بیا پروردگار تاس واپس کوئیشی نوز وفات یاد پریدون نسبت قرآن کریم کی دیو طریقوں سر شہدے نمبر 1 اللہ نبی نسبت سے کہ اللہ تعالیٰ فرمائی آیت اور باسم داشت سورہ زمر آیت نمبر 2 Please, number 6.
اللہ یتوفى الانفس حین موتها، اللہ تعالی وفات کے قبض کے نفسنا په وخت مرګ دی. مطلب اللہ تعالی ہوئی چې نفس قبض کړي، اللہ یې قبض کړي. اللہ یتوفى الانفس، اللہ تعالی وفات کے نفسنا حین موتها، قبض کے روحنا حین موتها په وخت مرګ دی نفس. چې کله الله سو کړی روح سو قبض کړي، اللہ یې قبض کړي. او دې اوسنی سبق دی الله وی قل یتوفاکم ملک الموت، تاسو روح سو قبض کړي ملک الموت، مرګ والا فرشتہ، مرګ والا فرشتہ. اور نمبر 3 سورہ نساء آیت نمبر 97. ان الذين يقينا آکسان، آیت نمبر 7، آیت نمبر 96-97. anyhow ان الذين يقينا خلق توفاهم الملائکہ، جو وفات کئی دویلا فرشتی، توفاهم الملائکہ جو وفات کئی دویلا فرشتی. اور سورہ انعام گورا آیت نمبر 61. وهو الذي اللہ تعالی وهو القاہر، اللہ تعالی القاہر غالب دی. قاہر لقہر ملے، قہر مانا غلبہ، قہر مانا غلبہ. وهو اللہ القاہر غالب دی فوق عبادے، فبندگان اخبرو. وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ، اللہ تعالیٰ مقرری تاسو باندې حفظا، گارڈ فرشتے، حفاظت کا ان کی فرشتے. حدیث میں راضی پیغمبر علیہ السلام فرمائے کہ ہر انسان سره اللہ لس گارڈنگ فرشتے مقرر کرے گی. دو دی انسکرائبرز، دو دی انسکرائبر لیکن کی او لس دا گارڈ کی ساتون کی دے دو حفظا. وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظًا حَتَّى إِذَا جَاءَ، تردے چراسی او تاوزیود تاوزتمر توفت رسولنا، نوفات جدلا رسولنا، دا میسنجر زمونگا، میسنجر پلورل دے جمع کی دلا. توفت رسولنا وفات جدلا یعنی قبض کی مقتد رسولنا زمونگا استاذ یعنی فرشتی. رسول مانا استاد زمونگا استاد یسو د مرگ فرشتے، د مرگ فرشتے، فرشتانا د مرگ فرشتے. وهم لا يفرطون، ادائی قدیرو کا بستون کی کوتائی نسی چه او you could not succeed. We tried انہوں کوشش کرتے تھا ڈیتھ کاس کو ہونش اللہ کو ہم لے پر نیم کان نستے دغه دغه یوکیدا and they do it perfectly. نو یو دے کو اللہ وی چې روح قبض کو من سبق کې وي ملک الموت قبض کړي، دې ځای وي فرشتي قبض کړي. نو اصل قبض کوونکی الله تعالی دی، ډپارټمنټ ملک الموت سره دی او دا لاندې په لکونو فرشتي کار کوي. ملک الموت لاندې په لکونو فرشتي کار کوي، په لکونو نه په کرورونو فرشتي کار کوي. صحیح. نو اس ملک الموت سره ریکارڈ اللہ تعالیٰ وہی فلانے تیرو بس صحیح اینڈ ڈو اٹ آن سچ اینڈ سچ ٹائم، فلانی ٹائم باندې د کار خلاص کړه. نو ملک الموت هغه فرشتو ته وایي دعا څلور شپږ ایز د کیس مې وي چې تاسو ورځئ دغه ملګري ته ځان ورسوئ فلاني ځای کې دی روان دی، چې فلاني ځای ته ورسئ
That is the final point. Numbers of Palestine and English. نو پایتونو کې تعارض او کنټرډکشن نشته. اصل قبض کوونکی خو الله دی. د ډپارټمنټ چیف څوک دی؟ ملک الموت. د عزرائیل نوم اکثر خلکو مشهور کړی دی. بس ملک الموت دی. نوم یې خدای ته معلومه چې څنګه دی. صحیح. او د هغه لاندې کروڑونه فرشتې دي. ډېر غټ ډپارټمنټ دی. FBI. صحیح. قل فورتوایا توفاکم ملک الموت رسی چوپار کئیتا سلا فرشتن مرگ آغا مکل بکم چپتاس موکل لا مسلط کشیدہ ثم الى ربکم ترجعون بیاتاس پروردگار پر واپس کولے بسے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. اللهم رب الحمد لله من السلام القرآن ما نسينا وعلمنا من ما جعلنا وصلاة وطلعنا عليه وعلى النهار فالله خير الحافظ والرحمن الرحيم.